السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو خدای دې وکړي چې ټول به ښه او جوړ یاست. دوستانو د نن په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته یو داسې اپلیکیشن در وښیم. کله چې تاسو دغه اپلیکیشن په خپل موبایل کې ډاونلوډ کړئ نو بیا تاسو ته د فیسبوک، دغه رقم د ټویټر او دغه رقم د واتساپ، د یوټیوب د یوه شي ضرورت هم نشته چې تاسو دغه ټول هر یو ځان ته ډاونلوډ کړئ. نو دوستانو کله چې تاسو دغه یو اپلیکیشن په خپل موبایل کې ډاونلوډ کړئ دغه ټول اپلیکیشنان به تاسو ته په دا یوه اپلیکیشن کې ملاویږي. نو دوستانو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوم. نو دوستانو د دې لپاره به تر ټولو مخکې تاسو په خپل موبایل کې یو اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. د دغه اپلیکیشن لینک ما تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی دی. تاسو ډېر په اسانۍ سره کولی شئ چې دغه اپلیکیشن له هغې څخه ډاونلوډ کړئ. نو دوستانو کله چې تاسو په دغه ټایټل باندې کلیک وکړئ تاسو ته به ډسکرپشن خلاص شي. کله چې تاسو ته ډسکرپشن خلاص شو دلته به ما اپس لینک ورته لیکلی وي. تاسو به دا لینک باندې کلیک وکړئ او تاسو به دغه اپلیکیشن ډېر په اسانه طریقه سره له هغې څخه ډاونلوډ کړئ. نو دوستانو کله چې تاسو دغه ډاونلوډ کړئ دغه رقم تاسو راسئ هغه اپلیکیشن به خلاص کړئ. نو کله چې ګوره دوستانو تاسو دغه اپلیکیشن خلاص کړئ په دې اپلیکیشن کې تاسو ته فیسبوک، انسټاګرام، ټویټر، دغه رقم یوټیوب هر اپلیکیشن چې تاسو غواړئ دا تاسو ډېر په اسانه طریقه سره پیدا کولی شئ. ګور دوستانو ټیک ټاک شو، دغه رقم ویکې شوه، دغه رقم ګوګل شو، دغه رقم ټول اپلیکیشنان تاسو په دغه اپلیکیشن کې پیدا کولی شئ. ګوره مسنجر شو، ګوګل ډرایو شو، دغه رقم ټوټل تاسو ته په دغه اپلیکیشن کې درکوي. اوس که چیرته تاسو غواړئ چې فیسبوک خلاص کړئ سمپل دی به تاسو په فیسبوک باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو په فیسبوک باندې کلیک وکړئ دغه رقم فون نمبر او ایمیل اډرس او دلته به تاسو پاسورډ ورکړئ نو تاسو به لوګین ووایئ تاسو ته به فیسبوک خلاص شي. دغه رقم که چیرته تاسو انسټاګرام خلاصوئ انسټاګرام هم تاسو خلاصولی شئ، ټویټر هم تاسو خلاصولی شئ او یوټیوب هم تاسو خلاصولی شئ. نو دوستانو په دغه اپلیکیشن کې تاسو ټول اپلیکیشنان ډېر په اسانه طریقه سره پیدا کولی شئ. نو دوستانو که مې ویډیو خوښ شوي وي ویډیو خامخا سره لایک کړئ، له خپل ملګرو سره یې شیر کړئ او د دا رقم ته نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ ځکه په دغه چینل کې موږ ستاسو لپاره هره ورځ دغه رقم ښایسته ویډیوګانې اپلوډوو. نو دوستانو ملاویږو په نورو ښایسته ویډیوګانو کې. په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د خدای په امان.